بسم الله الرحمن الرحیم. بیا هم ښه راغلاست. هیله لرم چې ټول به روغ جوړ او د صحت جامې به مو پتنې. ډیټا ټایپ کنورژنز ان پایتن او د ده تر څنګ به موږ پر نمبر ټایپ باندې هم خبرې وکړو. څنګه کولی شو چې موږ تاسې په پایتن کې د ډیټا ټایپ کنورټ کو، یعنی انټ و فلوټ ته کنورټ کو، فلوټ و انټ ته کنورټ کو. The process of converting the value of one data type, integer, string, float, etc. to another data type is called a type conversion. و دغه حالت یا دغه مرحلې ته چې موږ تاسې دغه ډیټا ټایپ لکه انټیجر و، سټرینګ و، فلوټ و، ډکشنري و، مثال سیټس و، لیسټونه، دا یو کنورټ کو موږ تاسې و بل ډیټا ټایپ ته، مطلب انټیجر په فلوټ واړو، فلوټ په انټیجر واړو، سټرینګ په انټیجر واړو. دغه ته ټایپ کنورژن وایي، یعنی د ډیټا ټایپ و تغییرولو ته ټایپ کنورژن وایي. پایتان هاز ټو ټایپ اف ټایپ کنورژن. په پایتان کې موږ تاسې دوه ټایپ کنورژن لرو، دوه ډوله ټایپ کنورژن لرو. یو امپلیسیټ ټایپ کنورژن دی چې دا د پایتان لنګویج په خپل اتومات ډول سرته رسوي، یعنی موږ په دې کار نه لرو. بل ایکسپلیسیټ ټایپ کنورژن دی. ایکسپلیسیټ ټایپ کنورژن بیا دې ته وایي چې هغه موږ تاسې په خپل دغه باندې، یعنی د یوزر لخوا دغه ټایپ چینج سي، دې ته ایکسپلیسیټ ټایپ کنورژن وایي. که وګورو موږ په دغه درس کې وایو ټایپ کنورژن دی، ډیټا ټایپ کنورژن ان پایتان. له هغه وروسته به موږ تاسې بیا نمبر ټایپ اف پایتان باندې خبرې وکړو. اول د پروسیس اف کنورټینګ د والیو اف وان ډیټا ټایپ. دغه پروسیس موږ تاسې ویل چې د یوه ډیټا ټایپ والیو و بل ډیټا ټایپ ته کنورټ کوي. دغه ته ټایپ کنورژن وایي چې په دوه ډول دی. امپلیسیټ ټایپ کنورژن چې دی هغه د پایتان لنګویج له لورې خپله سرته رسیږي، او بل ایکسپلیسیټ دی چې موږ تاسې سرته رسوو. مثال زه یو وریبل ډیکلیر کوم، ا ته زه اساین کوم 10 او بی ته اساین کوم 20. دا دوه وریبلونه ما انیشلایز کړه، او یو ا ده یو بی ده، دا دوه وریبل. دریم وریبل د سی په نامه سره ده، سی از اکول ټو ا تقسیم پر بی، یعنی سی چې دا هغه ا تقسیم پر بی ده. نو موږ تاسې راځو لومړی موږ تاسې دا پرینټ کوو، پرینټ سی. که چیرې دغه پروګرام زه رن کړم، که وګورو 0.5 قیمت رالی. اوس به راسو موږ تاسې لومړی به زه د ا ټایپ معلوم کړم او د بی ټایپ به معلوم کړم، بیا به د سی ټایپ معلوم کړم چې موږ تاسې ا کوم ټایپ لري، بی کوم ټایپ. نو را به سو پرینټ. موږ تاسې ویلی چې د ډیټا ټایپ د یو وریبل د ډیټا ټایپ معلومولو لپاره موږ تاسې د ټایپ فنکشن لرو، ټایپ ا پرینټ ټایپ بی. د بی ټایپ ما ته معلوم کړه. که چیرې دا پروګرام زه رن کړم نو دغه دوه د انټیجر له ټایپه دي، ای او بی چې ده دا اصلا د انټیجر له ټایپ څخه دي. اوس راځم له دغه پرینټ سټیټمنټ وروسته موږ د سی ټایپ معلوموو چې سی د کوم ټایپه ده. که وګورو سی د فلوټ له ټایپه ده، چې دا خپله د سی یو بل دغه دی چې پایتان خپله دغه د انټیجر ټایپ چې ای او بی ده، دا دواړه د انټیجر له ټایپه دي. خو کله چې موږ دا یو پر بل وویشل نو ما د دې ټایپ سی ته واړو، یعنې فلوټ ته واړوي چې دا د فلوټ د ټایپه دي. که چیرې زه راسم دا بی مساوي کړمه، تقسیم پر مساوي، دغه اساینمنټ اپریټرز وکاروو، هغه شارټ کټ اپریټرز. که وګورو کلاس بی یعنی د بی ټایپ واوښتی و فلوټ ته واوښتی، ځکه بی موږ وایو چې دا یو انټیجر دی. نو که وګورو اوس فلوټ دی، که زه دغه اساینمنټ اپریټر راسمه اوس که رن کړم د بی ټایپ چې دی هغه انټیجر دی. اوس دلته راځمه د دې سی څخه ځوان بی از اکول ټو ای تقسیم پر. اوس که چیرې زه دا بی پرینټ کړم، پرینټ که وګورو بی زموږ ستاسې 2.0 دلته د بی کلاس چې دی هغه انټ دی او د ای کلاس هم انټ دی. خو اوس زه غواړم چې بیرته د بی ټایپ پرینټ کړم، پرینټ. که وګورو کلاس فلوټ سو، دغه ته امپلیسیټ ټایپ کنورژن وایي چې د پایتان لنګویج لخوا خپله په مخفف شکل سرته رسیږي. بل ایکسپلیسیټ ټایپ کنورژن دی. موږ تاسې څنګه کولی شو چې د یو انټیجر ټایپ واړو یا د یو فلوټ ټایپ واړو. زه معرفي کوم، زه یو بل
وریبل A معرفي کوم دې ته اساین کوم 10.4 او B زه معرفي کوم B ته زه خپله یو سټرینګ اچوم 123 چې دا یو سټرینګ دی که وګورو موږ په کوټیشن کې لیکلی دی زه راځم لومړی د A او B هغه ټایپونه معلوموم پرنټ د A ټایپ او له هغه وروسته راځم پرنټ B د A او B ټایپونه موږ ګورو چې د A کوم ټایپ دی او B کوم ټایپ لري یعنې د دوی ډاټا ټایپ چې که وګورو د A ډاټا ټایپ چې دی هغه فلوټ دی او د B ډاټا ټایپ چې دی هغه سټرینګ دی STR د سټرینګ په معنا ده اوس که زه راسم د دغو ټایپ ور چینج کړم نو زه لیکمه چې C مساوي کېږي یعنې C ته به ور اساین کړو انټ A غواړم د A ټایپ چینج کړم انټیجر ته او بیا هم D ته ور اساین کړه انټ B که وګورو B زموږ ستاسې سټرینګ ده له دغه وروسته به زه یو پرنټ اوس به راسو پرنټ ټایپ C or که وګورو د A او B دلته موږ ټایپونه د دواړو د چینج کړه انټ ته که چیرې دا پروګرام زه رن کړم له مخه د A کلاس چې و هغه فلوټ و د B د سټرینګ و افټر ټایپ کنورژن وروسته د ټایپ کنورژن دواړه انټ ته واوښتله ځکه دا ټایپونه موږ تاسې چینج کړه که زه وغواړم دغه فلوټ چې دی دا سټرینګ ته واړوم نو هم کېدلی شي که وګورو A زموږ ستاسې فلوټ ته زه غواړم چې دلته A واړوم سټرینګ ته نو بیا راځو بیا هم A ته ور اساین کړه STR A غواړم دا دواړه ټایپونه د سټرینګ ټایپ فلوټ ته واړوم نو F ته ور اساین کړه B که چیرې اوس زه راسم د دغو ټایپ وګورم پرنټ ټایپ A او پرنټ کړه د ټایپ آف F چیرې دا زه رن کړم یو پرنټیسز دلته پاره دی که وګورو دغه کلاس سټرینګ ته واوښتی یعنې که وګورو دلته زه یو بل پرنټ سټیټمنټ ورکړم که چیرې موږ تاسې وګورو د A ټایپ چې عموما کې فلوټ دی د دې ټایپ فلوټ دی خو هغه موږ سټرینګ ته واړوئ او دغه سټرینګ ټایپ دی هغه فلوټ ته واړوئ دغه ته Explicit Type Conversion وایي یعنې موږ په خپل لاس سره د دوی ټایپونه ور چینج کړل یعنې د دې والیوګانو ټایپونه مو ور چینج له هغه وروسته موږ تاسې یو بله موضوع چې ده په پایتان کې ټایپ اف پایتان یا د پایتان کې موږ څو ډوله نمبرز لرو چې دا هم مهمه ده په پایتان کې ډیره که وګورو نمبر ډیټا ټایپس پایتان نمبرز پایتان کې موږ 3 ډوله نمبر لرو چې یو انټیجرز نمبر لیکل 200 300 0 2000 3000 یعنې ډیسیمل برخه یا اشاریه عدد نه وي پکښې کې بل فلوټینګ پوینټس نمبر دی چې دا مکمل اشاریه عدد په باره کې نیسي یعنې 2.3 0.4 0.5 داسې بل کمپلیکس نمبر دی لکه موږ تاسې چې د ریاضیاتو په معادلو کې ډېر وایو چې هغه 4G یا 2x مربع جمع 3x یا 2x جمع 3y مساوي کېږي 10 سره دغه complex دی په پایتان we can use the type function to know which class a variable or a value be to موږ تاسې عموما دغه د ټایپ معلومولو لپاره موږ د ټایپ فنکشن کاروو چې څنګه کولی شو د یو والیو ډیټا ټایپ ځان ته معلوم کړو نو راځو دغه موږ 3 ډوله ډیټا ټایپ نمبرونه لرو چې یو انټیجر نمبرز دی بل فلوټ پوینټ نمبرز دی فلوټینګ پوینټ نمبرز دی اشاریه عدد بل کمپلیکس نمبرز دی زه راځم یو څو وریبلونه ډیکلیئر کوم اول وریبل ته زه اساین کوم یو انټیجر والیو دوهم وریبل چې دی هغه ته زه اساین کوم یو فلوټینګ پوینټ والیو او دریم وریبل چې دی هغه سی دا یو کمپلیکس والا زه کوم 8 + 5 جا اوس راځو دا پرنټ کوو دا وریبلونه د دوی قیمتونه پرنټ کوو یې پرنټ B او C چیرې دا پروګرام زه اوس رن کړم که وګورو A چې د هغه 2345 او B چې د 240.1 او C چې ده هغه 8
پلس 15 دا داسې والیو سو. اوس زه غواړم چې دا هر یو ټایپ معلوم کړم. لومړی به د A ټایپ معلوم کړو print. نو د ټایپ فنکشن مو د ټایپ معلومولو لپاره کاروو. ټایپ A له B وروسته print type of B او print type of C. یعنی دا هر یو ټایپ مو معلومو. که وګورو دا اول A وریبل چې د ټایپ انټیجر دی، یعنی دا د انټیجر ټایپ څخه ده. که وګورو دوم چې کوم فلوټر دی دا د فلوټ له ټایپ څخه دی، او 8 پلس 15 چې دا کمپلیکس ډیټا ټایپ دی په پایتان کې، چې دا د پایتان یو بل کمپلیکس ډیټا ټایپ دی، نمبر ډیټا ټایپ دی، چې دا موږ تاسو ته بیا وروسته په ډیر واضح کیږي. نو دا د پایتان ټایپ کنورژن چې explicit او implicit موږ وویل، او نمبر ډیټا ټایپ چې درې ډوله انټیجرز، فلوټینګ پوینټ او کمپلیکس.